ما بندیوان کوي، ما یوه لویه ګناه کړې ده، زه لوی خاین یم، ما دې ملک سره جفا کړې ده. ما بندیوان کوي، ما دې لویه ګناه کړې ده، زه لوی خاین یم، ما دې ملک سره جفا کړې ده. ما د مزدور د تن خولي ترشي مالګي څکلي، ما بیت المال خوړلی، ما د ولس وینې څکلي. یا حق راوبخئ خپل، یا ما په دار وځړوئ، ما په دار هر یو ولایت کې یو وار وځړوئ. دا په ترسو زما ولس ته پسې نو پراته وي، دا خاماران به نو ترسو په خزانو پراته وي، دا به ترسو زما ولس ته پسې نو پراته وي، دا خاماران به نو ترسو په خزانو پراته وي. زما درزنه شمشیرزنه باهمته پلاره بیرغ نښان شمله د هسکه تر قیامته پلاره. دغه خوږه اوږده قصه شپه تر سهره وکړه، ما ته زما د ازادۍ قصه له سره وکړه. خوښ شئ چې دا لوی احمد شاه دی که خوشحال غږیږي، میرزمان خان، سید اکبر خان که سید جمال غږیږي. وایي چې موږ در شا نه توپ او نه جازونه پرېښي، موږ په میراث کې کتابونه تاریخونه پرېښي. نه چا په سوال، نه چا سوغات کې ازادي راکړې، نه چا خیرات، نه چا زکات کې ازادي راکړې. دا په خپل کور کې لاس تر ځنې میلمانه څه کوم، دا په خپل کور کې لاس تر ځنې میلمانه څه کوم، زه ګوپیسرې او شلغمسرې پښتانه څه کوم. دا په خپل کور کې لاس تر ځنې میلمانه څه کوم، زه ګوپیسرې او شلغمسرې پښتانه څه کوم. څه مې موندلي دي، څو نور مې وفادار پکار دي، ګرځم مرګرو څو سړي رانه د کار پکار دي. دې ښار لزم څري ګریوان ته تار او ستنه کوم، زه اوس پخپو ولاړ یم، زه د ځان پوښتنه کوم. د دې هېواد جغرافیه و تر سیستانه پورې، کویټه چمن او تر خوشحالګړ او بلوچستانه پورې. شاید چې بیا د ازادۍ کوم ښار کې شور غږیږي، ښکاریږي نه، خو په سینه کې مې یو اور بلیږي. ستا پر ګولو ویشتې ټټر بلا بلا واخلم، پر ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم. ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده، بې له ټوپکه پر دا ملک کې ګزاره ګرانه ده. او زه دې خفه یم خو چې ټنډه دلالي سمه وي، چې ازادي وي او له سیال سره سیالي سمه وي، همدومره بس، نور څه ویلو ته حاجت نشته دی. پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی. نمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم، نمزالی عمر په ټپو او یا قربان تېروم. زه لږ په ځان ژاړم او زه د خپل ګریوان لمدوم. تشه حجره څه کړم، ستار منګی یاران نشته دی، سږ وچکالي د لل مې نه کرو باران نشته دی. ما وکرلې، ما خپل فصل په تاوان ورېبدو، پوره مې نه کړلو، ما خپل ارمان ورېبدو. او د خېټې غم دی، مجبوري د ملازان رسوم، سحر وختي د مزدورانو چوک ته ځان رسوم. ګوندې پیدا کړم مزدوري خار لا دې شور لزمه، سویمه ورځ ده چې خالي لاسونه کور ته ځمه. او نن چې راتلم مکۍ ویل په کور کې اوړه نشته دی، د کمکۍ تبه ده، غوړي او نور خواړه نشته دی. دا داما وژلې ده، کمکۍ زما له غمه مړه شوه، د یوې مړې خېټې ډوډۍ په تمه مړه شوه. چې د خوارانو وګلوڅو پیعان ناوري، توکاڼې د دا غوږونه بازان ناوري. پخوا لمدې وي خو اوس غبرګو کې اوبه نشته دی، دا زړونه کاڼي دي، دې سترګو کې اوبه نشته دی. زه اوس څوک نه لرم له شا راته نارې نه وهي، څوک پاتې نه دي زما پر غم مې نغارې نه وهي. زه اوس کوڼ شوی یم، غوږو ته مې جرس نه رسي. غم دومره سخت کړم چې د غم را باندې وس نه رسي، او غم دومره سخت کړم. دا څو ټپۍ زه راسره وې د ګډ حکومت. یوه چوکۍ دوه ګاټیالیان دي، یوه چوکۍ دوه ګاټیالیان دي، څوک دربارو کې اردلیان دي، څو هلکان پکې والیان دي، څو پکې هسې مسکالیان دي. یو ته بګدي په خوله بالښت او یا بړستنه. نه مری اوسه دا ډېر مزل مې کړی. یوه چوکۍ دوه ګټیالیان دي، څوک دربارو کې اردلیان دي، څو هلکان پکې والیان دي، څو پکې هسې مسکالیان دي. یو ته بګدي په خوله بالښت او یا بړستنه. پاچا پښتون ماوین ازبک دی، پاچا پښتون ماوین ازبک دی، او یو هزاره او بل تاجک دی. د خپلې کړنې ته حق پک دی، او ازبک له هغه راسې ورک دی. خدای خبر نور به څومره ټکی ټکی وینه.